د بېوسۍ به درته دا ووایم چې خالي جولې له ډک بازار زما بچیه لاس چې چاته ونه نیسې مسافرۍ ته ستا دپاره زما سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ ملګرو ستاسو ورور یم ساجد نادانه پرې د امید لرم چې ټول به راته روغ جوړ او خوشحاله ملګرو راغلی یم د شیندرنګ علاقې ته چې دلته یو زلمی شاعر دی ډېر کم عمره شاعر دی د خپل عمر نه ډېر پوخ شعر لیکي ډېر زړه پورې لیک کوي نو ملګرو وخت مو ډېر نه اخلم امیر خیالګر صاحب په پروګرام کې درته هرکلی او ستړي مه شي وایم نادان صاحب ډېره مننه چې پروګرام کې ماته موقع ستاسو هم ډېره مننه کوم مینوالو سره لنډه شان پیژنګلو کوي د کوم ځای اوسېدونکي او تخلص مو څه دی نوم مو څه دی ما پوره نامه امیر الله خیالګر افریدي دی او د سپین کبر سپایو علاقې سره تعلق ساتم ډېره ښه ده نو وخت مو ډېر نه اخلم ډېره مننه کوم چې په پروګرام کې را سره شرکت وکړو مینوالو ته څه شریک کوي چې مینوال هم تر خوندونه واخلي او موږ هم تر خوند واخلو د غزل نه وړاندې به درته یو څو شعرونه ووایم چې ستا نه بغیر مې د پدار ډېر ستړی شوی یم ستا نه بغیر مې د پدار ډېر ستړی شوی یم او ژوند مې سرور دی سور انګار ډېر ستړی شوی یم ډېر ښه و چې شیو لره او بر پښتون سه لیونی خوب وینم چې شیو لره او بر پښتون سه لیونی خوب وینم او کړمه د سولې انتظار ډېر ستړی شوی ډېر ښه شعر بیا ووایه مننه جیو چې شیو لره او بر پښتون سه لیونی خوب وینم او کړمه د سولې انتظار ډېر ستړی شوی یم او د ستړي ژوند کیسې به نن اشنا څه داسې ستایو د ستړي ژوند کیسې به نن اشنا څه داسې ستایو تکړه ټپه زه یک هزار ډېر ستړی شوی یم مننه جی له غریبۍ نه مې لور ماته له بنګړو ونه وې له غریبۍ نه مې لور ماته له بنګړو ونه وې ګني د پوهه په سینګار ډېر ستړی شوی مننه جی له غریبۍ نه مې لور ماته له بنګړو ونه وې او ګني د پوهه په سینګار ډېر ستړی شوی یم غزل به درته ووایم چې ارشاد جی ژوند مې تیاره دی په بدحال دی څوک ترې نه دی خبر ژوند مې تیاره دی په بد حال دی څوک ترې نه دی خبر او زړه مې چړې چړې حلال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی خانان بېغمه په محل کې ناست باران ورېږي خانان بېغمه په محل کې ناست باران ورېږي او زمونږ کنډر کنډر چوپال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی هغې ویل کوڅې ته راشه څوک ته ونه ویني هغې ویل کوڅې ته راشه څوک ته ونه ویني او ستا نوم مې کړی په رومال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی هغې ویل کوڅې ته راشه څوک ته ونه ویني او ستا نوم مې کړی په رومال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی بس که ستم نور په ما ونه کړې په خلاشه که نه بس که ستم نور په ما ونه کړې په خلاشه که نه او راوړې سترګو کې مې سوال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی او داسې یې مه ګڼه چې دا به مړه څه شی وکړي داسې یې مه ګڼه چې دا به مړه څه شی وکړي او په دې سړي کې لوی کمال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی او مړه ولس مې خدای به ډېر په تورو شپو کې اوسي مړه ولس مې خدای به ډېر په تورو شپو کې اوسي او ورته ضرور ډېر د مشال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی هر پښتونخوار بارودو سوی دی تک تور سکروټې هر پښتونخوار بارودو سوی دی تک تور سکروټې او هر پښتون زړه چړې حلال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی او داسې چې تور شولو خیالګر لمبو د هجر وسو داسې چې تور شولو خیالګر لمبو د هجر وسو اوس هم په تمه د وصال دی څوک ترې نه دی خبر مننه جی غزل بل کا شریک جی خامخا دغه غزل زمونږ ملګری دی په سعودي عرب ریاض کې ژوند کوي یاسر خټک ته ډالۍ د مینې دغه فلسفه د خیره د مینې دغه فلسفه د خیره او مونږ بېللی پکې زړه د خیره او راځي که نه راځي د هغې کار دی راځي که نه راځي د هغې کار دی او مونږ له راکړی یې واده د خیره ډېر ښه بیا ووایه مننه جي راځي که نه راځي د هغې کار دی او مونږ له راکړی یې واده د خیره او په یا قربان قربان دې ستړی کړمه په یا قربان قربان دې ستړی کړمه او ځکه نه ووایه ټپه د خیره مننه جي په یا قربان قربان دې ستړی کړمه او ځکه نه ووایه ټپه د خیره او چې لیونی ورپسې ټول کلی و
چې لیونی ورپسې ټول کلی و هغه جینۍ شوله واده د خیره ډېره ښه شعر دا هم بیا ووایه. مننه جي چې لیونی ورپسې ټول کلی و هغه جینۍ شوله واده د خیره او زما د کام دا بدبختي وګوره زما د کام دا بدبختي وګوره زما د کام دا بدبختي وګوره او هر ځای غر کېږي پښتانه د خیره ډېره ښه شعر. مننه جي ستا د لیمو په هر مضمون پوهه شوم ستا د لیمو په هر مضمون پوهه شوم او زما پکې وشوه تجربه د خیره مننه جي او چا وی چې ژوند کې چا جنت لیدلی چا وی چې ژوند کې چا جنت لیدلی او ما وی د مور خپو لاندې شته د خیره ډېره ښه شعر دا بیا ووایه. مننه جي چا وی چې ژوند کې چا جنت لیدلی او ما وی د مور خپو لاندې شته د خیره او نن د زړګي درد ډېر راخیسته یم نن د زړګي درد ډېر راخیسته یم او نن مې نیت کړی یو پیاله د خیره مننه جي او د زورورو سره چرته کېږي د زورورو سره چرته کېږي او له دوی د زوره مې توبه د خیره مننه جي وخت هر سړی راته معلوم کړو داسې وخت هر سړی راته معلوم کړو داسې چې زړه مې تور شو د هر څه د خیره ډېر ښه مننه جي راته یې وې خیالګره چرته اوسې راته یې وې خیالګره چرته اوسې او ما وې قربان زه په باړه د خیره ډېر ښه شعر دا بیا مننه ووایه. جي راته یې وې خیالګره چرته اوسې او ما وې قربان زه په باړه د خیره